څنګه چې موږ پریویس ویډیو کې کلیپ بورډ پورې کړو نن به سٹارټډ وذ د فانټ نه د فانټ چې کوم ریلیټډ ټول کمانډز دي دا په نمبر کو فار ایگزامپل موږ سره دلته څه لیکل دي چې مای کنټری از پاکستان ٹھیک شو جی او دغه تاسو سدله س کلر ورکوي یا دغه س فانټ سټایل تاسو چینج کوي نو به تاسو څنګه چینج کوي دغه لپاره مې خدای چې تاسو سلیکشن به خامخاله سلیکشن ما شو فار ایگزامپل دی ما چې کوم د فانټ سټایل دا نه خوښه کې فانټ سټایل دی کې ډېر ډیفرنٹ پراتی دی دا مې ټایم چې ته کوم یوز کیږي زموږ عام کاږي هغه نو ټایمز دی نو باندې کوم چې زموږ افیس یوز کیږي یا په یوز کیږي زیاتره خلک ایریل یوز کوي ټول ډیفرنٹ سټایلز دي تاسو چې کوم سټایل پکې بیا خو سلیکشن بواله پاره کلیک کړئ تاسو ته ما شان سټایل تاسو په لیکلو باندې د شو کې شاته خیر دی ٹھیک شو فار ایگزامپل دا سټایل مو وخت په دې مې کلیک کو دا شان سټایل راځي بل بیا خبره ده سټایل د سایز د فانټ د سایز نو چې کوم نارمل سایز دی نو هغه دی د 11 وي نارمل چې کوم یوز کیږي نو هغه 12 دی په ریسرچ کې په ډیفرنٹ دغه کې نو هغه دي تاسو دا 11 12 د تاسو د جن سلیکټ کول شي دا 12 سټایل دا 13 14 15 او د هډینګ چې کوم دی نو هغه 14 دی دا ویری کیږي مطلب څه کې 12 څه کې 14 څه کې 13 څه کې 15 ډیفرنٹ کی بل تاسو د رینډملی ورکول شي تاسو وایي چې دغه هغه آپشن شته نه فار ایگزامپل دغه 13 نشته تاسو سلیکشن والے دی او 13 انټر کې تاسو سره 13 سایز راشي یا 13.5 دغه فونټ سایز سره شارټکټ هم روان دي کنټرول شیفټ پی سره کی کنټرول شیفټ پی سره د سایز کوم دی نوغه د ځنه دغه ډیفرنٹ کی د نمبر اول هغه بوک بیا ودو او پسې بیا د A+ دی دا H په دې باندې دینم سایز زیاتېږي د فونټ سایز انکریز کوي ٹھیک شو او دا H کوم دی دا کمی دي نه اتوماتیک هغه سایز کمیږي او زیاتېږي وسره ٹھیک شو او پسې بیا د کمانډ بولډ لکه فار ایگزامپل تاسو سه اپلیکیشن لیکي وایي چې تاسو سبجیکټ چې کوم دی هغه پکې تاسو وسره کوي دا شو 2 فار ایگزامپل او دلته راغو سبجیکټ for fee concession या for certificate for example نو زیات دغه داسي چې زیات خلک چې کوم نو سبجیکټ چې کوم د لاین چې کوم دا بورډ کول غواړي دا سلیکشن به وایي تاسو او بی باندې کلیک کې کنټرول بی شارټکټ دی دا به سه بورډ شي ٹھیک شو سایز ور جاته وین دا باندې نو کلمه کوم بولډ وکاري مطلب دا بل شان دغه په کلر فیل تاسو یا پرنٹ وباسي دا پرنٹ دغه شان بولډ کیږي او پسې د اټالیک څنګه چې د آی لیکل شوی دغه شان د لیکل چې کوم پترس کې لګي زیاتره په پیراګراف چې کوم امپورټنت پیراګراف نه تاسو اټالیک کې نه پاږي چې کوم دغه لیکل مطلب هغه سړي ذهن چې او دا لیکل ته ول اټالیک شي ته بس لازمي خبره وي کنټرول آی شارټکټ ته د اټالیک مطلب پترس باندې کې د اټالیک سایز ډیفرنٹ خلک یوز کوی شي تاسو چې کوم ځای کې تاسو سټایل وړه هر څه وړه ٹھیک شو یو پسې د انډرلاین نو انډرلاین کې زیاتره خلک دا کوم چې سبجیکټ وي یا چې کوم مین خبرې یا چې کوم مین پوینټ نه انډرلاین کې یا انډرلاین کې پسې ټایپس دي ٹھیک شو ډبل انډرلاین دی دا تیک انډرلاین دی دا چې کوم د ډاټډ انډرلاین دی دا چې کوم د ډیش انډرلاین دی ٹھیک شو تاسو دغه بیا خپل دا کولی شي دا مور انډرلاین چې بیا مور انډرلاین چې تاسو انډرلاین سټایل چې کوم نه سلیکټ کولی شي دي ځکه دا سټایل نه ټول دا په انډرلاین سټایلز دي تاسو غواړئ او کوم کو دا سټایل به سره انډرلاین کې راځي ٹھیک شو بل دی کې انډرلاین کلرز دی بیا تاسو فار ایگزامپل انډرلاین کلر ورکوي کلر پرنټ باسه نه کې انډرلاین تاسو کلر ورکول شي دا یلو کلر دی مطلب فار ایگزامپل تاسو کوم کلر خو کې پای کلیک کې هغه شان انډرلاین کلر به تاسو ته راشي دلته بیا دی سټرایک تھرو زیاده دی پر شي چې فار ایگزامپل ماشومان بوکونو کې سپیلینګ غلط وی لکه فار ایگزامپل سپیلینګ دا څه غلطي شي دلته لیکل شي سبجیکټ دا څه لیکل شي ٹھیک شو او چې کوم صحیح سبجیکټ نه غدا څه نو سلیکشن فار ایگزامپل دی ما چې په دې باندې یو لاین راشي ټیک شو کلر غدا پاره د ما سایز زیات کو او سبجیکټ سلیکشن بواله او په سټرایک تھرو باندې کلیک کړئ دا څنګه چې په A B C باندې راغلی دا په میډل اف د ټیکست کې تاسو ته یو لاین راولي دا څه ٹھیک شو
مطلب دا چې دا سپیلنګ چې کوم دی یا دا غلط دی یا فار ایگزامپل دی کې څه داسې چیز لکه تاسو ډیلیټ کول غواړئ یا څه داسې خبره شوي مخکې تاسو کړي تاسو وایئ چې دا دې کټ شي او اوس د هغې په ځای دا خبره راشي په هغې به تاسو لاین راکاږئ ډبل چې کوم دی دا به تاسو ته داسې راشي ورپسې بیا دی چې سبسکرپټ او سوپر سکرپټ فار ایگزامپل تاسو دې کې د میتھس پیپر جوړوئ وایي کې تاسو ته راغو a square plus b square plus 2ab ٹھیک شو نو هغې کې دا دې کې راغو a2b2 plus 2ab راغو داسې اوس زم چې 2 دی مطلب بر وخت څنګه چې سکویر فارم کې راشي نو 2 سلیکشن تاسو واخیستو فار ایگزامپل صرف د 2 شفټ سره مې واخیستو سلیکشن د دی او په ایکس بر دې ته وایي سوپر سکرپټ په سوپر سکرپټ باندې کلیک کوم دا چې کوم 2 دی دا بر لاړ شي a سکویر ته لاړ شي کوم چې ورپسې دا b دی تاسو دې سلیکشن واخیستو داسې هر څه کېدی شي مطلب د هغې پاور کېدی شي دا شو a سکویر پلس b سکویر پلس 2ab دا اوس هغې فارمولې شیپ ته لاړو ٹھیک شو یا فار ایگزامپل تاسو وایئ چې x پاور 9 ٹھیک شو یا داسې چې مطلب 3 مطلب 3 سکویر از ایکل ټو فندامنټس پیپر ته دې کې راغو چې 3 سکویر از ایکل ټو سره راځي دا سکویر دلته تاسو سره 32 ښکاري دې سلیکشن فار ایگزامپل تاسو واخیستو داسې او په سوپر سکرپټ کلیک کو دا به شي 3 سکویر دلته به ماشوم ته هم اسانه مطلب دغه پیژنو بل لوی 3 سکویر از ایکل ټو 9 ٹھیک شو اوس سبسکرپټ هم اکثر یوز کېږي داسې مطلب داسې یوز وي چې هغه هغې لاندې پکار وي لکه H2O دې کې اوس دا 2 چې کومه ده نو زموږ لاندې پکار ده دا خو H20 راو نو H2O دپاره به تاسو بیا ترې 2 سلیکشن والې فار ایگزامپل هر څه کېدی شي او په سبسکرپټ باندې کلیک کو دا 2 چې کومه ده دا به لاندې لاړ شي دا به H2 فارمټ ته لاړ شي یا بل داسې چې Na2 ٹھیک شو 2 بیا دغه شان بر لاړو نو 2 سلیکشن واخیستو او په سوپر سکرپټ هم کلیک کو سبسکرپټ باندې سوري دا به بیس لاین ته راولي وشي Na2 حجې ورپسې بیا بل دی فانټ کې ما ډیلیټ کړل دلته پاکستان از مای کنټري نو دې کې تاسو پی اټومیټک غټه کې واخیستو زم چې دا پی م غټه وي دا آی م غټ وي دا ایم غټ وي دا سی م غټ وي نو هغې لپاره تاسو فار ایگزامپل سنټینس کیس چې کوم دی نو سنټینس کیس هغې کې یوز کېږي سنټینس کیس لپاره دا ټول دا کیسونه دلته ټیک شو چینج کیس فار ایگزامپل زم چې دې کې دا چې کوم دی ټول دی واپس لوور کیس ته راشي مطلب غټه کې لیکل شوي تاسو واپس وړه ته چینج کوئ نو هغې د لیکلو ضرورت نشته تاسو د هغې چې کوم دی نو لیکل وشي هغه چې کوم دی نو هغه بیا تاسو لوور کیس ته راوشي فار ایگزامپل په لوور کیس باندې کلیک کړو اټومیټک د پی چې کومه ده هغه هم لوور ته زم چې دا ټول غټه کیس هم پکار دی نو بیا ډیلیټ کولو لیکلو ضرورت نشته بس اپر کیس باندې کلیک کړئ اټومیټک به دا ټول کیپیټل ته ووړي ورپسې بیا د کیپیټلایز ایچ ورډ مطلب دا چې هر یو چې کوم دغه دی که نه هر یو ورډ چې کوم دی نو هغه کیپیټلایز کړي مطلب چې پی کیپیټل کې آی کیپیټل کې ایم کیپیټل کې سی کیپیټل کې دې ته وایي کیپیټلایز ایچ ورډ بیا پسې د ټوګل کیس کې څنګه لیکل نه ښکاري لکه دا ډېر باقاعده تاسو ته هغې سنټنس کیس کې لومبی چې کوم ټکې د ایس دی هغې غټه کې لیکي ورپسې اخره کې ډاټ هم لګوي لوور کیس کې چې کوم ټول ورډ کې لیکلي اپر کیس کې اپر لیکلي خو ټول په کیپیټل کې لیکلي کیپیټلایز ایچ ورډ کې تاسو ګورئ نو سی غټه لیکلې ده ای غټه لیکلې ده ډبلیو غټه لیکلې ټوګل کیس کې لیکلي چې ټي کوم لومبی ټیکسټ کوم ورډ دی هغې ورکوټه نور په غټي دغه شان کیس کې هم تاسو ګورئ چې په دې کلیک کې دا کوم چې لومبی ټکي دا ورکوټېږي او بیا چې کوم پسې نور ټیکسټ دي هغه پسې غټ شي بیا ورپسې دی هایلایټ څه کار کوي فار ایگزامپل تاسو لیکلي یو پیراګراف دی او تاسو وایئ چې هغه هغې کې هایلایټس راشي چې دا هایلایټ شي ټیک شو فار ایگزامپل دا ډاکومنټ دی دا هایلایټ کوئ چې تاسو ریډینګ کوئ یا تاسو درې فایل دی تاسو دې پر سبق هایلایټ باندې کلیک کړئ دا به هایلایټ شي تاسو ته چې کله تاسو د پرنټ پرویو ګورئ نو په چې کله پرنټ وباسئ دا به دغه شان هایلایټ وځي
هایلایټس کې بیا ډیفرنٹ کلر دي ٹھیک شو فار ایگزامپل تاسو وایئ چې دا داسې هایلایټ شي داسې هایلایټ شي یا کلر ختمولو لپاره پس منو کلر باندې کلیک کړئ دا به هایلایټ شي دا به ختم شي ورپسې A او د A لاندې کلرز دي کلرز ته ډیپنډ کوي چې مطلب تاسو د کلر ورکول غواړئ ټیک شو سلیکشن به ولې دغه دا فونټ کلر دی نو اتوماتیک بلیک دی تاسو کوم یو نو خوښوئ تاسو بالکل دغه کلر ورکول شي خو دا کلر به لوزي کله تاسو سره کلر پرنټر وي هغه باندې به کلر وځي اکثر تاسو ټیسټ وغیرہ ته نه سي نو هغه داسې چې فور ایگزامپل کې تاسو ډاکومنټ کولو کې تاسو هغه نه ښکاري هغه ځکه چې هغه کلر وایټ ورکړي فور ایگزامپل دلته وایټ کلر ورکم اټ ول نه راوټول غیب شي ٹھیک شو نو سلیکشن کې ښکاری هو تاسو نارمل نه ښکاری تاسو به هغه لپاره یو ټول خدای تاسو بلیک کیږي یا راشي ډایرکټ په کلیر فارمیټینګ باندې کلیک کې جسمه فارمیټینګ پتی پلی شي ورټول کلیر شي واپس په خپل حالت راشي مطلب د سایز انکریز شي د بولډ شي د اټالیک شي انډرلاین شي تاسو هغه کوم دین هغه تاسو بالکل په یو دغه ختم شي او تاسو خپل لیکل خپل ځای ته واپس راځي دا خو جیو د فونټ ټول فونټ سره ریلیټډ ټول خبرې ان شاء الله نیکسټ ویډیو کې بیا د پیراګراف ریلیټډ سره خبرې کوم تاسو دا ویډیو لایک کې شیر کې کمنټ کې تاسو څه ویډیو پکاري دا څه بل چې تاسو څه پرابلم یې مسوارډ کې ایکسل کې هر څه کې نه تاسو باقاعده ځان لا یو دغه ویډیو جوړ کوم تاسو ته به غزا کور کوم زموږ بل ویډیو موږ ګورئ زموږ پیج سبسکرایب کې لایک کې شیر کې خپل مرګرو ته مو نه کوم تاسو د وجه چې تاسو فائدو شي د دې نه څوک لرنګ وکي زموږ چې کوم د پیج مقصد دی او پوره شي الله پامان